içinde dayan bir parası yapıyor. Bir maksat da aracı Nuskara haberi zikrışa Çıkala yav Mustadil ve muallil kıyasu ki Nudağı khasam padabani muaraza kavalış Muaraza di tevle kezala ki ikamatu dalil Ala khilafi ma akama aleyhi khasam Dalil qayma vel pe khilaf د هغه څه باندې چې خصم پې دلیل قایم کړ دی د خصم په یو شي باندې دلیل قایم کړ دی او د بل جانب مقابل د هغې په خلاف په بل شي باندې دلیل قایم کړ دی هغه یو قیاس کړی دی او د بل کړ دی اوس د یو له مثلا ترجیح چې ورکولی شي په دې بل باندې دا په څه طریقې سره نو په دې فصل کښې دی اوس د هغې ذکر کوي وإذا قامت المعارضة كان السبيل فيه الترجيح معارضة كلا قائمة شيء نو تجي يو جانب وركي ببل باني مداغل پارا سبيلا أو لار جدا أغا ترجيح دا ترجيح ستبلي كيجي وهو عبارة عن فضل أحد المثلين على الآخر دا عبارة دا غوروالي د یو د مثلینو نه علی الاخرې په بل باندې وصفن په اعتبار د وصف سره چې دا یو د مثلینو ته غوره کړي په دې بل په اعتبار د وصف سره د وصف نه مراد دلته دا دی چې ته چې د کوم شي په وجه باندې ترجیح ورکړې د یو لره په دې بل باندې نو دا به داسې شی چې هغې لره به په دې معارضه کښې دخل نه وي د کوم شي په وجه باندې چې دی یو قیاس او یو دلیل درته ترجیح په دې بل ورکوي نو هغه به داسې وي چې هغې لره به په دې معارضه کښې دخل نه وي نو دې ته وصف ویلی کېږي او که په معارضه کښې ورله دخل وو نو هغې ته بیا ذات ویلی کېږي لکه مثلا د دوو آیاتونو د یو بل سره معارضه راغله نو یو دریم آیات دی یو مسله یو آیات په یوې مسلې دلالت کوي بل آیات په بله مسله دلالت کوي د هغې په خلاف باندې په ظاهره کښې یو دریم آیات دی هغه هم په دغه مسله دلالت کوي چې دې په کوم یو باندې دلالت کوو نو د دې آیات او د دې په منځ کښې معارضه ده نو اوس د دې آیات په وجه باندې ته دې آیات ته ترجیح په هغې باندې نه شي ورکولی ځکه دا هم آیات دی نو څنګه چې هغه آیات د دې سره معارضه کولی شي نو دا آیات هم د هغې سره معارضه کولی شي ځکه چې دا هم د هغې سره مساوي دی هغه هم آیات دی او دا هم آیات دی او دا هم آیات دی البته د دې آیات ته یوه خبره معلومېږي د دې نه بله معلومېږي او بل طرف ته حدیث دی هغه حدیث نه هم هغه خبره معلومېږي کومه چې د دې آیات نه معلومېږي نو د دې په وجه باندې زه اوس دې نه ترجیح ورکولی شي ځکه دا حدیث چې د دې نه په دې معارضه کښې دخل نه شته دا حدیث د آیات سره معارضه نه شي کولی یا مثلا یو دو احادیث دی متواتر او د هغې سره هغه د یو بل سره معارضه کوي او بیا قیاس چې دی هغه مقتضي دی د یو دی دا قیاس موافقت دی د یو سره دی او د دې بل سره نه شته نو د هغه قیاس د وجه نه ته د یو حدیث سره ترجیح په دې بل ورکولی شي ځکه دې قیاس سره دخل په معارضه کښې نه شته ځکه چې دا د حدیث نه لاندې دی په مرتبه کښې نو معارضه ورسره نه شي کولی واسپن مطلب دا دی حتی قالو ویلي دي دی وو چې ان القیاس قیاس دی لا یترجح بقیاس آخر دې له به ترجیح نه شي ورکولی په سبب د قیاس آخر سره دا مطلب نه دی چې یو قیاس ده به په بل قیاس باندې ترجیح نه ورکوې دوه قیاسونه راغلل نو یو نه به ته په بل ترجیح نه ورکوې دا مطلب نه دی چې دغه مطلب شي نو بیا معارضینو ترجیح څنګه ورکوې معارضه خو عام طور سره واقع کېږي په دې قیاسونو کښې مطلب درې دا ده چې دوه قیاسونه دي یو طرف ته هم قیاس دی دا یو حکم ثابتوي دا قیاس دی دا د هغې ضد بل حکم ثابتوي درېیم قیاس دی چې هغه مثلا د دې یو سره موافق دی یا د دې یو سره موافق دی نو د دې قیاس په وجه باندې ته دې قیاس له ترجیح په هغه قیاس باندې نه شي ورکولی ځکه دا هم قیاس دی نو دا هم د هغې سره معارضه کولی شي نو دا ترجیح په وصف سره نه شوه بلکې په څه سره شوه
ذات سره. وكذلك الكتاب والسنه دغره کتاب او سنت شو لکه یو آیات د بل سره معارضه راغله او د دریم آیات د وجه نه ته د یو نه په بل ترجیح نشو ورکولی. د دوه حدیثو معارضه راغله نو د دریم په وجه باندې ته د یو نه په بل باندې ترجیح نشو ورکولی. وانما يترجح البعض على البعض بقوه فيه ترجیح به ورکولی شي بعضو لره په بعضې باندې په سبب د یو قوت سره فيه چې هغه کائنې په دغه بعضې کې. مثلا دو آیاتونه دي او د هغې د یو بل سره معارضه راغله خو دا یو خاص د کتاب الله دی او دا بل عام مخصوص عنه البعض دی. د هغې نه به اوس ترجیح په دې باندې ورکوي د یو قوت د وجه نه چې په هغې کې موجود دی. یا یو عام غیر مخصوص البعض دی بل عام مخصوص عنه البعض دی. یا دو احادیث دی دو سنت دی د هغې د یو بل سره معارضه راغله خو یو خبرې متواتر دی او بل مشهور دی یا واحد دی. دې متواتر له مت ترجیح په هغې ورکوي ځکه په دې کې قوت دی. دارنګه د دوو قیاسونو په منځ کې معارضه راغله نو د یو نه به ترجیح په بل ورکولی شي په سبب د یو قوت سره هغه دی په خپله وروسته ذکر کوي. وکذلک صاحب الجراحات لا يترجح على صاحب جراحة واحدة دغه رنګه ترجیح نشي ورکولی صاحب د جراحت صاحب د جراحات لرا صاحب د جراحت واحده باندې. د دې مطلب دا دی چې یو سړی دی په هغه باندې دوو کسانو ګزارونه وکړه او هغه یې زخمي کړو. مثلا زید ته هم ګزار وکړو یو ګزار خو داسې ګزار یې کړی دی چې هغه کې هغه مفزي ال الموت ګرځېدی شي. د دغسې د دې ګزار د وجه نه په کې داسې زخم کړی دی چې د هغې د وجه نه سړی مړ کېدی شي. او عمر هم په دغه سړی باندې ګزارونه کړی دي نهه ګزاره یې په وکړه مثلا او هر یو کې دا صلاحیت شته ده چې سړی ترنه مړ شي او دا سړی مړ شو. نو اوس به داسې نه کېږي چې مثلا لس زره دیت دی نو په دې کې دی نهه زره چې دی دا دې دا نهه ګزارونو والله ورکړي او دغه زر چې دی دا دې یو ګزار والله ورکړي هغې لره به په دې باندې ترجیح نه شي ورکولی ځکه هغه هم هر یو ګزار کې صلاحیت د مړ کېدلو شته دی او دا یو ګزار دی په دې کې هم سره صلاحیت د مړ کېدو په کې شته دی. نو دا به د هغې سره مساوي نیم دیت به دا یو ورکوي او نیم به دا بل ورکوي. والذي يقع به الترجيح که داسې صورت چې مثلا د یو هم یو ګزار کړ دی او د بل هم یو ګزار کړ دی خو د یو داسې ګزار کړ دی چې د هغه ګزار په وجه باندې د دې سړي نه ګوته کټ کړ ده یا ترنه لاس کټ کړ دی او د بل داسې ګزار وکړو چې هغه ولا دا سر په منځ باندې دوکو یا ترنه د ګزار په وجه باندې سر کټ کړو نو اوس به ترجیح چاله ورکولی شي د یو نه په دې بل باندې ځکه دا یو قوي دی او دغه بل چې دی ضعیف دی. دا یو داسې دی چې مبزي ال الموت دی او دا بل مبزي ال الموت نه دی نو دې به په هغې باندې ترجیح ورکولی شي. څنګه هلته کې قوت له اعتبار دی او تعدد او کثرت له اعتبار نشته دی چې ټول مساوي دي نو دغه رنګه دلته هم د دلایلو کې هم دغسې مسله شوه د ترجیح. والذي يقع به الترجيح اربعه هغه امور او هغه څیزونه چې د هغې په وجه باندې ترجیح واقع کېږي نو اربعه هغه څلور دي. الترجيح بقوه الاثر یو ترجیح په قوت د اثر سره ده. لان الاثر معنا في الحجه ذكر اثر چې دا یو معنا ده په حجت کې ځکه کوان د وسب علت دا په څه په اعتبار د څه سره په اعتبار د تاثیر سره دا خبره مخکې ذکر شو ده. یو وسب چې علت ګرځي د څه د وجه علت ګرځي چې دا مؤثر دی د دې اثر چې دی په یو ځای کې معلوم شوی وسب چې علت ګرځي نو په اعتبار د تاثیر سره ګرځي نو په یو وسب کې تاثیر زیات دی قوي دی په کې او په دې بل کې کم دی نو دې له په هغې باندې ترجیح ځکه ورکولی شي. فمهما قوي كان اولى نو کله چې دا اثر قوي شي نو كان اولى دا به اولای په نسبت سره اقبل د ځای کې قوت کم ده. لفضل في وصف الحجه د وجه د زیادت نه په وصف د حجت کې مثال درې بسنګ علا مثال الاستحسان في معارضه القياس لك
استحسان شو په معارضه په مقابله د قیاس کې یو طرف ته قیاس دی بل طرف ته استحسان دی. اکثر د سي چې استحسان اصل چې هغه قوي او د قیاس ته دایي په نسبت سره ضعیف دی، ولې د وجنا استحسان له ترجیح ورکول شي په قیاس باندې. کله کله داسې لکه مخکې ذکر شوي چې د قیاس اثر قوي نو هلته به بیا هغې له ترجیح ورکولی شي. والترجيح بقوة ثباته على الحكم المشهود به. دویم ترجیح ورکولی شي په قوت د ثبات، معنا په قوت د اثبات د وصف د وصف مؤثر باندې، على الحكم المشهود به، هغه حکم مشهود به لره. د قوت د اثبات نه مراد دلته کې څه دی؟ د دې مطلب دا دی چې دا کوم وصف چې دی چې په هغې کې دا وصف د خپل حکم سره زیات لازم وي، نو هغې له نه به ترجیح په هغه وصف باندې چې هغه د حکم سره زیات لازم نه وي. یا داسې وایي چې دغه حکم د دې سره زیات لازم وي. یو وصف داسې دی چې دغه وصف د وجې نه یو حکم موږ ثابت کړو، چې کوم ځای کې دغه وصف موجود وي نو دا حکم هلته ثابت وي، او کوم ځای کې چې دا وصف نه وي نو دا حکم نه وي ثابت. د بل وصف د وجې نه د دې ضد ثابت شوی دی، خو هغې کې دا نه ده چې کوم ځای کې دا وصف وو نو هلته ور سره حکم هم وي، او چې کوم ځای کې دا وصف نه وو نو هلته ور سره حکم نه وي. کله داسې کېدای شي چې وصف به وي او حکم به نه وي، او کله به داسې چې حکم به وي او وصف به نه وي. او د هغې د جانبې مقابل چې د هغې کې دا ده چې کوم ځای وصف موجود وي نو هلته حکم وي، او کوم ځای کې چې حکم نو هلته څه شی هلته وصف وي. د هغې دپاره مثال مخکې ذکر شوی یم، هغه دا دی شوافی وایي چې په مسحر سر کې تسلی سنت دی. ولې وایي؟ دا مسحر سر چې دی دا مقیس، او اعضای مغسوله چې دي دا مقیس علیه. علت مشترکه به کې څه شی دی؟ کون کل واحد منهما رکنا. دا حکم معدا د اصل د فرع ته هغه دغه چې دی سنتیت د تثلیث دی. او احناف وایي چې مسح د راس چې ده دا مقیس، مسح د جبیرې مقیس علیه. علت مشترکه به کې څه شی دی؟ کون کل واحد منهما مسحا. حکم معداد اصل د فرع ته عدم تثلیث. وصدر احناف چې دا کوم وصف دی نو په دې کې قوت د ثبات دی، چې کوم ځای مسحه موجوده وه نو هلته کې به عدم تثلیث هم صحیح موجود وي. مسحه جبیرې مسحه ده، عدم تثلیث دی په کې. مسحه د خفینو مسحه ده، عدم تثلیث دی په کې. په تیمم کې د لاسونو او د مخ مسحه ده، عدم تثلیث دی په کې. او چې کوم ځای مسح نه وه نو عدم تثلیث به هم نه وي، لکه غسل دی په اوداس کې د مخ وینځل، د لاسونو وینځل، د خپو وینځل، په دې کې مسح نشته بلکې څه شی دی په کې؟ غسل دی. نو عدم تثلیث هم نشته بلکې تثلیث دی په کې. په خلاف د دغه قیاس د شوافیو نه چې هغې داسې ویل دي چې د دې لپاره علت چې دی نو هغه څه شی دی؟ رکنیت. رکنیت علت دی دغه وصف د رکنیت، او تثلیث د هغې لپاره حکم دی. نو موږ وایو چې داسې به وي چې یو ځای کې به رکن وي، دا وصف به موجود وي او حکم به نه وي موجود. د مانځه ارکان چې څومره دي نو دا ټول ارکان دي، او سره له دې نه چې تثلیث پکې نه شته. مزمزه او استنشاق کې حکم شته دی چې تثلیث دی، او وصف پکې نه شته چې هغه رکنیت دی. نو د دې د وجه نه دې نه ترجیح ورکړه شوه که قولنا فی مسح الراس انه مسح دا مسح لأنه أثبت في دلالته في دلالة التخفيف. دا أثبت دي په دلالت د تخفيف کې. راکوند دي مسح دا څه شی دی؟ ډېر ثابتون کې په دلالت د تخفيف کې. تخفيف نه مراد عدم د تثلیث دی. یو ځل سر دا لاس راخل دا ډېر أثبت دی من قولهم د دیو د دې قول نه چې انه رکن، چې دا رکن دی په دلالت التکرار. ولې؟ ځکه فإن أركان الصلاة ارکان د صلات لري تمامها بالاكمال دون التكرار. دا وی اتمام په اکمال سره دی او په تکرار سره نه دی. هغه ارکان دی او سره دی چې تکرار پکې نشته، تثلیث پکې نشته. فاما اثر المسح
فی تخفیف فلازم ارچ اثر د مسح ر په تخفیف کې چې عدم تثلیث ده نو هغه لازم ده په ارزه کې چې کوم ځای کې مسح موجود دی نو په هغه کې ورسره عدم تثلیث موجود دی ورپسې داسې وایي چې فی کل ما لا یعقل تطهیرا کالتیمم ونحوه دا ده په اعتراض کوي اعتراض دا چې ته چې کوم ځای کې مسح وا نو هلته به عدم تثلیث دا خبره زه نه منم استنجا چې یو سړی په احجارو سره یا په لوټو سره کوي نو هغه ځای کې دا استنجا بالاحجار یا بل په دې دغه باندې په لوټو سره داسې شی دی مسح ده غسل خو نه دی بلکې څه شی دی مسح او حال دا دی چې تاسو هم په دې قایل یې چې په دې کې تثلیث سنت ده نو ته څنګه وایي چې کوم ځای مسح ونه په هغه کې به تثلیث نه وي یوې زه مطلق مسح نه وایم مسح چې دا د سر مسح چې دا مثلا نو دا داسې مسح ده چې تطهیر پکې معقول نه دی په دې مسح سره داسې شی نشته چې یو نجاست او هغه په دې سره لرې شو بلکې زه وایم دا مسح په هر هغه ځای کې چې هلته تطهیر معقول نه وي په داسې ځای کې چې کومه مسح موجوده وه نو په هغه کې به صحیح بیا عدم تثلیث به وي او دغه ځای کې خو دا مسح په داسې ځای کې ده چې په هغه کې تطهیر معقول دی په دې مسح سره ازاله د نجاست کېږي او تطهیر پرې دغه کېږي ثابتېږي فی کل ما لا یعقل تطهیرا په هر هغه ځای کې چې هلته پکې تطهیر معقول نه وي او متصور پکې نه وي کتیمم و نحوه لکه تیمم شو یا مسح د خفین شو یا مسح د جبیره شو و ترجیح به کثرت الاصول بل ترجیح ده په سبب د کثرت د اصول سره اصول جمع اصل در اصل ډیر معنی دلته تل مراد مقیس علیه ده یو زیادت د قیاس د کثرت د قیسو ده او دویم کثرت د مقیس علیه ده په زیادت او په کثرت د اقیسو سره ترجیح نشي ورکولی هغه مخکې ذکر شو چې یو طرف ته مثلا یو قیاس دی بل طرف ته یو قیاس دی دې قیاس سره بل قیاس ملګری شو نو دې له ترجیح په هغې باندې نشي ورکولی او دلته مطلب دار قیاسونه ډېر نه دي یو قیاس هلته دی بل قیاس دلته دی خو د هغه قیاس کې د دې شی پر هغه قیاس چې په کوم اصل باندې کوي مقیس علیه یو دی او دا جانب مقابل چې د دې پر قیاس په کوم شی باندې کوي دلته مقیس علیه امور متعدده دي وی دا بل سره معلومیږي چې دا قیاس یو دی او مقیس علیه ډېر دی او یا دلته قیاسونه ډېر دي وی دا معلومیږي د علت نه که علت مختلف او جدا جدا نو پته ولګېده چې دلته کې دا قیاسونه متعدد دي او که علت یو او مقیس علیه زیات نو پته ولګېده چې دلته قیاس یو دی خو تعدد په مقیس علیه کې دی د دې لپاره مثال دغه دی چې کوم مخکې ذکر شو شوافی وی مسح د سر چې دا نو په دې کې تثلیث سنت دی هغه قیاس په څه باندې کوي په اعضاء مغسوله باندې اعضاء مغسوله ده او دس نو دا مقیس علیه دلته یو شی دی ځکه دا اعضاء مغسوله چې دی او دس کې دی دا او دس یو شی دی نو دغه اعضاء اگر چې اعتبار د ظاهر سره متعدد دی خو دا په حکم د یو کې دی ټول په یو او دس کې دی او د احناب په نسبت باندې په دې کې عدم تثلیث سنت دی نو دیو دا قیاس کوي په څه شی باندې د دې لپاره هغه مقیس علیه متعدد دی د دې قیاس په مسله جبیره باندې هم صحیح دی د دې قیاس په مسله خفین باندې هم صحیح دی او د دې قیاس چې په مسله تیمم باندې هم صحیح دی نو مسله تیمم دا یو مقیس علیه مسح په جبیره کې دا بل مقیس علیه او دارنګ مسح په خفین باندې دا بل مقیس علیه نو دلته مقیس علیه متعدد دی او هلته واحد دی نو د دې وجه نه ترجیح دی نه په هغې باندې ورکېدی شي والترجيح بكثرة الأصول لأن في كثرة الأصول زيادة لزوم الحكم فكثرة الأصول كي زيادة لزوم الحكم ده معهود ده غواسب سرع والترجيح بالعدم عند عدمه بل سنورم قسم ترجيح وركول دي فعدم ده حكم سرع عند عدمه فوحد عدم ده علته ده غواسب كي اگر چې دا لازم حکم نه دی دا احناب په نسبت باندې احناب دا ضروري نه ده چې ورځي کې علت معدوم شونو حکم دې معدوم شي ځکه کېدای شي چې دغه حکم دی د بل علت د وجه نه موجود شوی البته دا سبب د ترجیح لپاره کېدای شي یو وسب داسې دی چې هغه موجود شو نو دا علت موجود دی خو که هغه معدوم شو نو دا علت نه معدوم کېږي بل وسب داسې دی چې هغه موجود شو نو دا حکم موجود دی او که دا علت معدوم شو نو دا حکم ورسره څه کېږي معدوم کېږي نو دې له به ترجیح په هغې باندې ورکولی شي دا خو ضروري نه ده چې د علت د عدم د وجه نه د علت د وجه نه د عدم د حکم راشي خو که یو ځای کې داسې راتلل نو بیا به دې له ترجیح په هغې باندې ورکولی شي د دې لپاره مثال دغسې شو چې مثلا مونږ ویلو چې کوم ځای کې
مسح موجوده ده نو هل عدم التثليث ده او چې مسح نشته ده نو عدم التثليث هم سره معدوم ده هلته بیا تثليث ده بعد ځای مغسوله وکي او د شوافیو په نسبت باندې د دې لپاره علت رکنیاتو نو داسې نه ده چې ګنې رکنیت معدوم شي نو دا حکم به معدوم کېږي په مزمزه او استنشاق کې رکنیت معدوم ده او سره دی نه چې حکم سره معدوم نه دی والترجيح بالعدم عند عدمه هو اضعف من وجوه الترجيح ده اضعف ده وجوه الترجيح ده ترجيح في حسن يديش خو كمزور الترجيح ده لان العدم لا يتعلق به حكم ذلك عدم شنو بعيد له حكم تعلق مساتي لكن الحكم اذا تعلق بوصف ودوم ردت له حكم في كلمه تعلق شوف وصف وري ثم عدم عند عدمه او بيد معدوم شوف واخد عدم ده وصف كي لو كان اوضح لصحته دا ډېر وضاحت کوون کې شرط لپاره د صحت د دې چې دغه وصف د دې لپاره علت ده وإذا تعارض ضربا ترجيح كان الرجحان بالذات أحق منه بالحال كل چې تعارض راشي د دوو ضربين او د دوو قسمونو د ترجيح یو طرف تم یو جانب هم ترجيح ور کوي خپل علت لر او د خپل قياس لر او د بل جانب د خپل دلیل او قياس ته ترجيح ور کوي د دوو قسمونو د ترجيح تعارض راغی وي كان الرجحان بالذات أحق منه بالحال نو ترجيح ور کول په ذات سره دا با حق یو ډیر مناسب به منه لري ترجیح ورکول نه بل حال په وصف عارضی سره دې لپاره مثال ذکر کړئ مسله اختلافی دا ده چې یو سړی دی چې هغه د ورځې په اوله څه حصه کې نیت نه دی کړی د روژې د نیولو خو څه خوراک څکا کې هم نه دی کړی مثلا په 9 بجې یا په 10 بجې باندې ورته چا خبر ورکړو چې بیګا خو د رمضان میاشتې درې شوې ده نن خو روژه ده او د څه خوراک څاک نه دی کړی او د اوس نه دی نیت د روژې وکړي نو دا روژه د ده کېږي او که نه کېږي په دې کې اختلاف دی د احنافو په نسبت باندې دا روژه د ده صحیح ده او د شوافیو په نسبت باندې صحیح نه ده هلته خو میاشتې درې شوې ده نو بیا به بیا په اخره کې د ده قضا راوړي چې کله میاشت رمضان ختم شي د احنافو په نسبت باندې دا صحیح ده اوس د شوافی په پولیس باندې دا وری نه ده صحیح وای ځکه چې دا ورځ روژه چې دا نو دا خو د صبح صادق نه والا تر غروب شمس پورې ده دا ټوله ورځ په دې کې امساک د مفطراتو ثلاثو نه دی مع نیت عبادت دی عبادت کې لابد دی د نیت نه دلته په ځینې حصه د دې روژه کې نیت موجود شو په ځینې حصه د دې ورځه کې نیت نه دی موجود شوی نو چې په دې کومه کې نیت موجود نه شو نو دا تقاضا لري چې کوي د حرمت د عدم چې دلته دا پروژه صحیح ده شي او په دې کومه کې چې موجود شو ده نو دا تقاضا لري چې کوي د صحت د دې روژې او دا بل تقاضا کوي د فساد د روژې چې په دې کومه حصه کې نیت نه لري موجود شه د حرمت د فساد تعبیر وو او د دې فساد او د صحت چې کله د غراشي مقابله معارضه نو هلته کې اعتبار چاله رہی فساد لا نو دې د وجه نه دا روژه د ټوله فاسده شو او احناف وایي چې نه دلته دا ورځ چې ده نو څه اجزا هغه دي چې په هغې کې تحقق د نیت راغی او څه اجزا هغه دي چې په هغې کې تحقق د نیت نه شته عدم تحقق دی پکې نو کومه کې چې تحقق دی هغه تقاضا لري کې چې روژه دې صحیح شي او کومه کې چې نه شته تقاضا لري کې چې روژه دې صحیح نه شي او په دې کومو اجزاو کې چې تحقق راغلی هغه زیات دي کثیر دي او دا نور چې دی نو دا څه دي دا قلیل دی نو موږ دې کثیر لره ترجیح ورکو غلبه ول ورکو په دې قلیل باندې نو موږ وایو چې دا ټوله روژه ده صحیح شوه اوس شوافیو د خپلې خبرې لره ترجیح ورکړه او په وسط سره چې هغه څه شو فساد ته یې ترجیح ورکړه په حرمت باندې نو دا په دې دغه باندې په صحت باندې دا فساد او صحت چې دا یو وسط دی چې دا دې روژې ته عارض کېږي او احنافو ترجیح په څه شي سره ورکړه په کثرت نه ترجیح په قلت باندې ورکړه دا کثرت او قلت پر اجزا او د ورځې کې دی او دا اجزا چې دي نو دا څه شی دی دا ذات دی ترجیح په دې ذات باندې او لا شو د ترجیح نه په واسب باندې ولې ان الحاله قائمه بالذات حال شي دا قائمه په ذات پورې په هغه وس دا قائمه بالذات دا په هغه ذات پورې قائمه تابعه له او دا د هغه لپاره تابع وتبع لا يصلح مبطلا للاصل او هغه تابع کدا صلاحیت نه جلاله باطل دا اصل لپاره واقع شو وعلى هذا قلنا بنا په دې موږ وایو چې صوم رمضان انه يتعدى بنيه شداد حقيقه په نیت باندې قبل انتصاب النهار
مخکې د نیمېدو د ورځې نه چې د نیمې ورځې نه مخکې مخکې ټیم کې نیت وکړی شي، لأنه رکن واحد، ذکر اسلام کې دا ټول رکن واحد دی، ټول یو شی دی، ټول ورځ څه تجزي پکې نه راځي په صحت او په فساد سره. ويتعلق بالعزيمة، او دا تعلق ساتي د نیت سره. فإذا وجدت في البعض دون البعض، تعارض په بعضو کې اوس نیت موجود دی په بعضو کې نه دی، نو تعارض پکې راغی، فرجحنا بالكثرة، من ترجح بكثرت سره ورکړه، لأنه من باب الوجود، ذکر کثرت د اجزاو چې دا د باب د وجود نه دی، د باب د ذات نه دی، دا ذات دی په دې کې. ولم نرجح بالفساد احتياطا في باب العبادات، وجد احتياطنا بباب ده عبادات وكي، لأنه ترجيح بمعنى في الحال، فري فساد سر ترجيح وركول جدا ده ترجيح في معنى سر، في يوم معنى في يوم وصف سر، ترجيح في يوم معنى سر چاقص شر، في حال كي وفي وصف كي موجود ده، يعني ده ترجيح في يوم وصف سر، نو ترجيح في ذات سر أولاد ده ترجيح في وصف سر، نو ذكر من غير ترجيح وركول.